له کسه کې مړه تا پښه وځه په ګرځېدو ګرځېدو د مخ پیو چاولې باغ کوسه کې دی ګوره باغ کوسه کې دی ګوره باغ راګې دی ګوره کوم ځای ګرځې ولې ګرځارې دی لکه فلم راغلی د شهید خان فلم دی نو په زه ګوره کنه ماته سوي او ډیر خسته فلم دی په دې ښکار پسې ته څنګه چې ګرځې دلته زه چې زولتا زه مړه زه فلمونه ملمونه نه ګورم ښه زه سلو پر نه يم چې لو پر یم او فلمونه کې خطا ګناه ده پکې خزي ګړېږي ما ته ټول خلک وي فلمونه ملمونه کې ګناه ده او دې ته اوس وګوره چېرته چې ما ته به مې پوه نه ځي چې راځه به بړو مانځلی لاړ شي سبق وي په خپلې لو پر دې ما نه لو پر جوړی زه فلمونه ملمونه نه ګورم سړیا ځا بس ګوره الله الله کوه چېرته زه تا سره نه ځم ځا ظالما ځان له خپل قسمت مه خرابوه هلته کې ګوره تیکیم به در باندې وخورم چرګان به در باندې سره کړې وخورم ډېر ښه خوراکونه به در باندې وکړم بوتلې به در باندې وڅکم ملایانې پکې پولکا ښکلې ښکلې مزیدارې مزیدارې ظالما چې خپل قسمت په وخت کې خرابې ولې دا چل کې پیسې ډېرې دي د لو پر سړی یم د دنیا پیسې مې پیدا کړې دي زه چې زو راځم مړه مه کوه غورې راځه زه چې زو زه چې ته وای نه درسره ځم خو فلم به نه ګورم صرف په درسره ناست یم او خوراک په کوم سرګې به مې پټېږي ولې چې پکې چینکې ګډېږي ودېکه ته خپل لا ټوپک سنبال کړم بس راځي چې زو ښه سنگل فری رکھے دے چه نه را پسی پتی تو اوبه روڑی او نه را پسی چه روڑی سامن خو پلار سرا کور کارو نکی ری خبر چه دا چر تتلی ده ری خبر پتا ملی دی خلق تا زویر علا خراب نکی یا اللہ یا اللہ ذمہ داری یا اللہ ترسو پورے بجرا پر دے ذمہ دارے کو ماں خدا پر جو دیر دا لانا پمینا تو پجارے گفتے ہو یا اللہ نبا ترسو پورے دے پر کلا چیلے پٹائی کلا گواگانے پٹائی جب ترسو پورے پر بنا ٹائنا ہوتا سی نوں گنا یا اللہ یا خود ماں والے او یا جمارا پدا من جی والے اوس پس ته تا جنم نه یریږم ما ته خو پته نه و هغه ګوره یوازې باندې څومره کسان ووهل او په ما باندې ګوره تا جیره باندې ګزان دې نشي خلاصولې نو دا خو ډېر خوند په کې ولا چې زو بیا به مزو غره ها کله به زو نن زو بیا سار به زو کرا سار او کرا مړو نو زبا مې خو لا قیام راوړم کنه نو ټیک ته چې څنګه دې پیسې مې سي پیدا کوم نه دې بل سار بوزم کنه ته خو ما سر پیسې ډېرې دي ډېرې دي خو سي ساري کنه اوس خو نه کنه گنا تھا گنا رہا تو بچے مو خا گنا رہا
بي زبان شيري باباني ما ضد يا سنة تلمونا بورا برادا نتبا بما تبا شيري واخي زناور صوت واخي واخي نمونا جدك باز عرقية بودن با شاي خرصرا خرصرا نتخوى زي واخي ما نتاسي وان نكوكنا عاري ما نتبا نبوية قسادة بولا جتك لبويش بيابا ما توي نما بوية كنا اخزا ما سمرقو جاي شوي كنا شابا ما بوية كنا لكا شيري بدا دغن ونسو دا پورينا خا وزي بوزن بازار كي بچا خرصا كما خا یار اغم پتا باندې نو ګورم خوراکونه به در باندې کوم کنه ساده پلار سوچې لیدي نو خو یو فلور دی کنه سلور دی نو تاسو پلار څنګه وچی ته چیرې خرڅې یو می ته پټه کړې ده مونږه غته څه پته دي یار ما ته دې چالو خوخه زه زماره پلار هغه تو څنګه نه دی هغه هټه هټه سر وچی دي هغه خرڅې هغه پټه بیا په دغه سبا باندې وو وینا خرڅ به خوخه ګناره چلو بیزیو پټول افریدا چلا ولته په چرچو په ډیرو شروع کړه ټول خلک سټاپ کو نه پور کولای دي ما څه چل کړی ټول رکان په ما راکړه جاري ما دا و د پک شرمونو ورته ما وای دا د پک شرمونو ورته ما ولا ما وګره گا کاکا ویني سي نه گا مونږ تختی ته سو کیرورا زده دی لکه نو انسپکټر افتخار خانې ما دې سړی په دې مونږ دومرو ګرځیدو نن ما ته خسته خان رپورٹ را کړی دی ما څه چل کړی دا د خسته چیله پټه کړی دا او دا غې په کیس کې نن مونږ تا گرفتارو کاکا دې دې په ستانه ترانه شي دا نه سخت غل دی د خلکو یې ګړي او بيزي او چیله او چرګان هر څه خرڅ کړی دی یا ځانه ما چې دې نه ځان پیدا کړی خبره وا در چار کول کو بڑا بڑا آباد ہو کنا دا کو جو پر چرمون ہو چرمون ہو تت اخلاتی ہے کاکا دا دنا دل بنن منگا تانت تانا کی خایو چی دا سیر سو پخی گی یا اللہ چی را دینا را بدا منا زی مال را کو کاکا جاڑا ما تیرے مکوا دا پوشا اوستا داد بی بدا منا پوشا دن با تدو سڑی جوڑو ما دا کاکا تا کور تا دا دا تا بود دا خیمه دا ما نومم اسپیکتر افتخار خانده بابا ولی خپه ای بابا چی خپه نی ما خپه پا دی ما چی نون آیاز بطی تم را نگی نی چی روڑا نی ور وڑی خودی خبر چرت تلی دی او کاری نی لگا او خپل دغور ته پاندې پسرو او هغه پاندې ورته او مرغه وښتا نو کارغه وښتو مداه کارغانو پسې دګې دا نه پچی بابا خلاص کارغه وښتو بنا دا ولي کارغه خپل کو له خوخه تخته ها تا نه خوخه تخته ولي وا او بنا پچی دې پریشان پرچې زمانه ډیره خرابه ده تاسو ګیرا ده نو خراب نه بابا چی دایا سپرن څه پتک پدل دی بابا او پتک شو من پلارا سپلې تلاس نه کې پلارا قسم می دی په هغه منګ کانوی زم می چې خپل رز وجه دی او قسم می دی په هغه کار غانوی اپن میں چھو غرزو لے و وشتے میں چھو یالات پر اخنی لارا تتمیوی تا خبر بچے ماں چاہتا ہوگی دلی دی خبر دی اوری دی دی و سما دیکھنی لے پڑن بی سال باندے اوری پلارا تا خما چکم دینا نن کتلی مالا پکارو چی پا خبت پاندی پوشیویم چی تا آغی ٹیم نما کتلیو دا پیلم شاید لالا تاو گو رکنا یو کسی او دولت دولت کسان و سکونه باندی وی او پلارا
ته یو کاسی هر وخت پته په ما باندې 14 اگست جوړ کړی نو پر ما باندې 14 اگست ته جوړه پلارا ها ها دا فلم کته دا ګورا دا په کوم را سره له پر سترګې دیلم او کو بچي ما کو پښ کړه ته تا په پلارا نو خبردل نه نن زما چې کوم دی خپل اختیار دی خپل خاور خپل اختیار دی نہ مانم دبل اختیار بس دے پلارا بس اور سار با 500 روپے مالا پتی جیب کے دے سر شاید لانا پیلم گورم او جانگیر دپکیو گورے دپکی زما پی غینن کولے چی چلخ و پی پلخ دا خو زما ڈائی لاکیری چی مانا مرغی کل پونا کے بچی زم چی چلخ بچ سکے سمت دے خد بچیا دا چا دوا دا سرا کب شپ پکې نه سړیا اوس پرن زکه شاید لاله مې قبل از په موټر کې لیدلو چې روانو او نن مې په سکرین باندې ولیدو مرشي خو پکې نو لالا نه نه شاید لالا نو مړ دشمنان یې وژلي وو زما خپل دشمنان چې کوم دی وژلم او نه به مړ کېږم ولې چې ما سره ملاسو پېښتا چې څوک راته سوي په دې ګېډه ګېډه کې به وام په دې ګېډه ګېډه کې به والله واقعي بیا چې نن ته ډېر غټ اکټر شې او کنه پلار د دې ډېر چا خوشاله ته چا مخې ته ولاړې ته چا مخې ته ولاړې او ای واټ دې را لراکو لك بس ای واټ به در درکو نه ما سره هم ته ولاړ دې کنه هغه کب شپو لګا وای وای